الحمد لله وحده والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم بئس المصير صدق الله العظيم. الله جل شانه په قرآن عظیم شان کې د جهاد احکامات، د جهاد بیان، د جهاد طریقه خودلی دو او جهاد یو داسې بهترین چیز دی، یو داسې بهترین عمل دی چې د الله د دین شان او شوکت د هغې سره اوچتېږي، بلندېږي ورسره. او بیا جهاد د اعلی کلمت الله دپاره هم وي او د خپل ځان د حفاظت دپاره هم وي. مقصد مې د فلسطین مسلمانان دي. خبره خو مونږ بار بار کوو، خو د فلسطین مسلمانان نن د دنیا د مخ نه تلونکي دي او فلسطین نن په دنیا کې آخري ساګانې لري او بل طرف له د مونږ عیاش مسلمانان، غافله مسلمانان په دومره حد په غفلت کې پروته دي چې که ته د فلسطین خبره د هغوی دپاره وکړې که نه هغوی مخامخ د فلسطین غږ وکړي، آواز وکړي، نو هغه هم یې چې مړ ته لیونی دی، کمکل دی دا خلک. او چونکې نن سبا ټایم کې فلسطینیانو لره د مونږ د دغو خلکو دومره اشد ضرورت ده چې څه انتها نشته. وختي مې یو د مکه کتله چې د مکه یې پکې وکړله، نو د لاندې نه یې د زون سره انسانان اوچت کو، باره یې اوچت کو، د هغې ځینې دوباره بیا لړی شو. دومره زورداره د مکه پکې وشو او په زرهو خلک په شهیدان شو. نو دغه مسلمانان د فلسطین د به د قیامت پورې د مونږ باره کې الله له شکایت نه کوي. پخوا به د رسول الله عمر په زمانه کې په تورې جنګ کې دی، په تورې به جهاد کې دی، مخامخ به جهاد کې. داسې وخت پکې راغی چې بیا به په ټوپک جهاد کې لکه نن سبا چې دي. اوس الله جل شانه د موتو دپاره یو آسان جهاد راوښکلی. اوس موتو که فلسطین له لاړم نه شو، د خپل کور، د خپلې کمرې او د خپل کټ بسترې نه هم جهاد کولی شو چې هغه د سوشل میډیا په طریقې سره یا هم دغه شان د دغه یهودو او د نصاراو د دغه کفارو سره بایکاټ کول، د دوی چې کم معاشي څیزونه دي هغه نه اخیستل، دا هم د مونږ جهاد دی که نه. او که دا وس او طاقت هم د مونږ نه وي نو دوه رکعته مونځ خو ته کولی شو که نه. مونږ الله له ژړا وکړو، فریاد وکړو چې الله د مونږ وس نشته، مونږ بې وسه یو. د مونږ حکمرانان بزدله او رذیله قوم دی. د هغوی نه یو ډاکټر، شاید غالبا ډاکټر د هغه دغه خبره خوره کړې ده چې یاره بس مونږ تاسو له اوس ضرورت نشته، بس اوس پرې هم ضرورت و تاسو له هم تمه وه چې یاره مونږ به د رسول الله دغه امت به د مونږ سره ښېګړه وکړي، د مونږ ملګرتیا او تعاون به وکړي، خو بس د مونږ تاسو له نور ضرورت نشته. نور ضرورت په هغه څه کوي مونږ په فلسطینیان ختم شو د دنیا، د هغوی نسل کشي روانه ده، د هغه ختمېدل روان دي، هغه په مونږ نور څه کوي. او الله جل شانه د مونږ د امتحان دی. د موت په زړه کې ویلې فکر نشته دغه مسلمانانو لپاره، ویلې غم درازي نشته، څه نشته. که موت او چانده نشو ورکولی، موت د هغې دپاره خپل ځان نشو قربانولی، خپله وینه نشو ورکولی، کم سے کم دعا خو کولی شو. روزمره زندګۍ کې د هر مونځ نه به یې ځان له دعا مه کوه، بس خپلو بچیانو والا دعا مه کوه، صرف هغو خلکو دعا وکړه چې هغه په وینو کې نن سره پروته دي، لت پت پروته دي، څوک شته نه چې هغه دفنېږي. او الله جل شانه په داسې حالاتو کې هم هغه فلسطینیانو له څومره عجیبه کیفیت ورکړی. د چا به لوس نه وي، د چا به پښه نه وي، د چا بدن به پر هر وي، خو هغه بیا هم یې چې الحمدلله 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 علی کل حال. د هغوی کیفیت دا دی، د هغوی انداز دا دی.
دام د دوی ډېره غټه توره وه چې د اوسه پورې دوی د دغه کافرو سره وجنګېدل. نو اسرائیل خو صرف یو اسرائیل نه ده چې دغه فلسطینیانو له مقابله کې ده، د اسرائیل سره خو نور کفار ملکونه هم یو ځای د ملګرتیاوې سره کوي. دا چې مونږ یایو چې فلانی سیز ما اخلو بایکاټ وکړو، فلانی سیز ما اخلو بایکاټ وکړو، دا خو صرف د اسرائیلو کپنې نه دي، دا خو د دنیا د مختلفو ممالکو کپنې دي او هره کپنې هغه د خپل منافع نه څه نه څه تعاون د دغه اسرائیلو سره کوي او د مسلمانانو دپاره باندې ورته اسلحې وغیره اخلي دغه مقابله کوي. نو کوشش وکړو د الله د رضا دپاره د دغو مسلمانانو سره غمدرازي وکړو او د الله جل شانه د هغوی دپاره امداد او تعاون وغواړو. نو زموږ به څه واس وي؟ الله دا هم کولی شي لکه څنګه چې د ابراها په قوم باندې د ابراها په لښکر باندې اتله مرغون راوست، خلک مرغانو ذلیل او رسوا وګرځولو. لښکر نه و، د انسانانو لښکر نه و، د تورو د ټوپکو لښکر نه و، مرغي روغلو الله تعالی دا خلک داسې تس نس وګرځول. د دنیا بادشاه و، الله څنګه ذلیل او رسوا. نمرود دا د دنیا بادشاه و، الله په یو عاجزه مخلوق باندې څنګه رذیل او رسوا یې باندې وګرځول چې هغه ماشه ده. نو الله تعالی به د دوی دپاره هم بهترین طریقې اختیارولی شي، خو د موتو د قیامت په ورځ به موتو نه تعالی پوښتنه کوي چې دا مسلمانان په وینو کې سره وو، ایتو خو د ټوپک واس نه و، د تعاون د چاندې واس د نه و، دعا د نه شو کولی، زړه کې د یو سره محبت نشه لرلی، زړه کې د یو سره خفګان نشه لرلی. دا خبرې په موږ باندې پرتې دي. نن که په هغو په موږ باندې دا خبره تاریخ ونه لیکي که نه چې کله پاکستان اټمي طاقت وګرځېده که نه، اټمي طاقت وایي چې د ټولو نه ډېرې شکرانې سجدې هغه فلسطین لګولې وي چې الحمدلله د موږ په اسلامي مملکو کې داسې یو ملک اټمي طاقت وګرځېدل چې هغه نه به موږ له څه فایده ورسېږي. هغه له پاته نه وه چې دا رذیله او بزدله قوم دی، دا چې د موږ پښې ور له نه ویرړه کوي نو موږ ته اوچتوي نه، هلته موږ بچ کولی نه شي. بله ورځ مې یو کس سره وویل، زه دا خبره بار بار کوم چې د بایکاټ دغه اشیاو نه وکړو، نو هغه مو جواب کې دا خبره وکړله، وی چې یاره چې کوم 1 نمبر شی هغه د اسرائیلو دی او چې کوم 2 نمبر شی هغه د پاکستان دی. نو زه ویلې 2 نمبر سیز استعمالوم، وی دی که نه اسرائیلو دی وی که نه هغه دا سیز، خو زه هماغه سیز استعمالوم هماغه به اخل. نو چې تو ټول عمر 2 نمبر سیز استعمال که خو که دا لږ غوندې کې وخت او لږ مودې دپاره ته 2 نمبر سیز استعمال که څه کفر لغ به نه وځي که. نو کوشش وکړو د هغو خلکو دپاره دعاګانې وغواړو، منځونه ورته وکړو، روژې ورته ونیسو. دا زموږ جهاد دی که ما څه هلته خو تللی نه شي، خو دا زموږ جهاد دی چې موږ د هغوی دپاره دعاګانې وغواړو، د هغوی سره خپل زړه وخوږوو، هغوی له د تعالی جل شانه تعاون او امداد وغواړو.